سلامونه او ستړي مشئ. کله مو داسې فکر کړی چې زه د څه په اړه فکر کوم؟ دا د پاور اف ون مور د کتاب یوه مهمه پوښتنه ده. په دې کتاب جوړه شوې اوله ویډیو تاسو ډیره خوښه کړې وه او غوښتنه مو کړې وه چې دویمه برخه یې هم باید راواخیستل شي. نو راځئ چې د کتاب پاتې برخه هم راوسپړو چې څه پکې لیکل شوي دي. د کتاب دا برخه فکر ته ځانګړې شوې ده. د کتاب لیکوال ایډ مایلټ د فکر ډیر لنډ او ساده تعریف کړی دی. وایي له خپل ځان نه پوښتنه کول او بیا همدې پوښتنو ته د ځواب ورکولو پروسې ته فکر وایي. موږ پوهیږو نه، خو هره ورځ له ځانه زرګونه پوښتنې کوو او ځواب هم ورکوو. نو که چیرته د خپل فکر معیار لوړول غواړو، باید اول د هغو پوښتنو معیار لوړ کړو چې موږ یې له ځانه کوو. ښې پوښتنې ښه ځوابونه راکوي او ښه ځوابونه ښه ژوند راکولی شي. ډېر خلک په خپلو فکرونو حاکمیت نه لري، ځکه هغوی له خپل فکر نه سمې پوښتنې نه کوي یا په دې کار نه کوي چې زه باید په څه فکر وکړم، یا ځینې له ځانه داسې پوښتنې کوي چې له امله یې د هغه فکري قوه کمزوري کیږي. ځان کمزوری او ناکام احساسوي. له ځانه کمزوري پوښتنې کول په انسان کې ویره، خفګان، بې جرأتي او بې اعتمادي رامنځته کوي. معنا دا چې زموږ هرې پوښتنې ته زموږ ذهن حتما یو ځواب پیدا کوي. مثلا تاسو که هر وخت له ځانه یوه پوښتنه کوئ چې آیا زه به له کوم مشکل سره مخ شم، یا زه باید د څه شي په اړه تشویش وکړم، زه کوم شیان نشم کولی او کوم شیان نشم کنټرولولی. د داسې ټولو پوښتنو لپاره به تاسو ذهن یو ځواب حتما درکوي او د همدغو پوښتنو د ځواب نتیجه یې چې موږ ځان کمزوری احساسوو، په ځان مو باور ختمیږي او ژور خفګان رامنځته کیږي. په کتاب کې د دې لپاره یوه نسخه هم راوړل شوې ده چې څنګه کولی شو خپل فکر ته متوجه شو او بیا یې معیاري کړو. ایډ په کتاب کې په همدې خاطر وایي چې یو خاموشه ځای ته لاړ شئ، فکر مو په کار واچوئ او پرېږدئ چې فکر مو په دې مشغول شي چې له تاسو پوښتنې وکړي. پرېږدئ چې پوښتنو ته ځواب هم درکړي. دا ځواب له ځان سره یاداشت کړئ. همدا پوښتنې راتلونکو ورځو کې یو ځل بیا تکرار کړئ. فکر به مو نوي ځوابونه حتما درکوي. دا باید په یاد وساتو چې زموږ د فکر یوې پوښتنې ته ځواب زموږ ټول ژوند بدلولی شي. په کتاب کې ځینې پوښتنې راخیستل شوي چې کیدای شي زموږ فکرونه ورته ښه ځوابونه پیدا کړي. مثلا هغه څه دي چې زه پې کار وکړم، نو هغه بهانې به راکمې شي چې زه یې هره ورځ د کار نه کولو لپاره جوړوم. آیا داسې کومه لاره شته چې زه دا اندېښنه پرېږدم چې خلک به څه فکر کوي؟ څه وکړم چې هره ورځ په هغه څه شکر وباسم چې زه یې لرم؟ څه وکړم چې نن ورځ له غوسې پرته تېره کړم؟ په سخت حالت کې زه کومه برخه ښه کنټرولولی شم؟ کوم هغه شیان دي چې ما خپل هدف ته رسولی شي؟ شاید له دې پرته ډېرې نورې بېلابېلې پوښتنې هم وي چې زموږ په ذهن کې ګرځي راګرځي. کتاب وایي د دغو پوښتنو لپاره ځوابونه شاید کله موږ نارامه هم کړي، خو همیشه مو نه نارامه کوي. وایي که ته په دې خوشحاله یې چې آرامه یې، یا له ځانه په پوښتنو کولو باندې یریږې، یا لټ یې نه غواړې چې ښه ژوند ولرې، نو بیا له ځانه پوښتنې مه کوه. د کتاب بله برخه ون مور ته ځانګړې شوې ده. د لیکوال هدف له ون مور نه دا دی چې یوازې یوه بله پرېکړه، یوه بله هڅه او یو بل فکر کولی شي چې زموږ د ژوند لوری بدل کړي. مثلا ډېر خلک خپلې هڅې او فعالیتونه په هغه وخت کې پرېږدي چې کامیابۍ ته بیخي نږدې شوي، خو په دې نه پوهېږي چې یوازې یوه بله وړه هڅه پکار ده چې تر هدفه ورسیږي. د دې چپټر هدف دا دی چې د خپلې کامیابۍ لپاره باید خپله هڅه په نیمایي کې پرېنښودل شي. هر وخت په دې تمه یوه بله هڅه هم وشي چې زه به خپل هدف ترلاسه کوم. که دا ځل کامیاب نشم، بل ځل به بیا خواري کوم او بیا بله هڅه کوم تر څو چې کامیاب شم. دا وایي څومره ځلې چې خواري کوې، هماغومره به کامیابۍ ته نږدې کیږي. لیکوال تاکید کوي چې د یو ځل بیا هڅې یا ون مور عادت په خپل ورځني ژوند کې عام کړئ. ژوند هیڅکله تا ته فرصتونه لاس په لاس نه درکوي. ته باید داسې شخص واوسې چې له کوره ووځې او د ځان لپاره خپله فرصتونه پیدا کړې. وایي انتظار مه کوه، خپل هدف ته جدي شه او باور ولره چې لومړی هڅه ضرور نه ده چې سرنوشت ټاکونکي وي. لږ تر لږه یو اقدام پکار دی او هغه اقدام یوه بله هڅه ده. که ځان له یوې بلې هڅې پټی، نو خپل ځان په وجداني عذاب اخته کړې. که چېرته په اوله هڅه کې د کامیاب نه شوې، لږ تر لږه دومره ګټه خو دې وکړه چې د دویم ځل کوشش لپاره دې یوه ښه تجربه ترلاسه کړه. یعنې لږ تر لږه یوه تجربه خو دې وګټله. که هیڅ کوشش یا اقدام دې نه وی کړی، هغه تجربه به دې له کومه کړې وه چې د دویم ځل کوشش لپاره دې ترلاسه کړې ده. په آخر کې ایډ وایي کامیاب خلک هغه دي چې د ورځې په آخر کې ځان ته ووایي سبا به یو ځل بیا کوشش کوم تر څو کامیابۍ ته ورسیږم. دا به زموږ د نن ورځې ویډیو چې دې کتاب ته مو ځانګړې کړې وه. هیله ده دا ویډیو به مو هم خوښه شوې وي. تر بلې ویډیو د الله په امان.